السلام علیکم، ست سری اکال، نمسکار، آداب، زه حرمیت سنگھ یم او تاسو ګورئ هم پښتو ون. نن د اختر دویمه ورځ ده او یقینا چې تاسو به غوښې خوړلې، باربیکیو به جوړه کړې، ورسره کړهۍ که نه هغه هم د مرچو نه زیاته ډکه. نو نن موږ هم هغه سلیبریشن په سټوډیو کې لګیا ده کوم سره زمونږ درانه درانه مېلمانه موجود دي په سټوډیو کې. نجیبه، بالکل حرمیت، بالکل صحیح وایي چې غټ اختر یو دی که نه چې موږ ټول لږ انرجیټک یو. څنګه چې دی وي چې بھائی باربیکیو دي، کړیانې دي، غوښې دي، نو انسان چې کوم دی هغه ډېر د هغې سره انرجیټک خو خیال کوي چې خېټې خرابې شي. غوښې ډېرې مه خوره، چې غوښه پخوې نو خې خوري. د ډاکترانو به مزې شي، د ډاکترانو به مزې شي. او لیدونکو، څنګه چې تاسو پته ده زمونږ بل د تیر ورځې نه چې کوم دی نو سلیبریشن چې دی هغه روان دی. په هغې کې موږ سره چې کوم زمونږ میلمه او شان خان هغه موږ نه دی پرېښي، هغه ته مې کیم ته چېرته ځې؟ غوښې خوري، موږ سره یې خوره. نو شان خان چې کوم دی نو هغه اختر په دویمه ورځ موږ سره ناست دی. جی څنګه یې تاسو؟ ونس اگین السلام علیکم ٹو آل دا ویورز، ټولو چې سوره درانه کتون کې دی هغه ته سلام او تاسو ته وعلیکم السلام. دا ګوره د دومره باربیکیو خوړل لګا نه پرون چې موړ نه ښکاری، موړ نه ښکاری همیشه دې تاسو ته ډاکټر هم دغه خبره کوي چې چې د ځکل خپ سکون خوړې کنه شو نو مېده ته ځکل شی لار شي کنه، مطلب غوخه مخه یا صدا سه خوراک یا هیوی خوراک بس به تل ډیر غشې کنه لګا ریلاکس وي ریلاکس نن تاسو ډیر زیات ریلاکس خري ریلاکس اور آل کریډ ګوز ټو یو ګایز ټر خستا مېمان نوازی راکړل زبردست غوخه اورډر خوندور تاسو مخره یار. یس او حمید وستری ما سره کومل مده لیجنډری. یس ما هغه انټروډکشن ما ته ضرورت هم نشته، بلکې دا سه غټ نوم دی چې هغه نه صرف د پښتو بلکې د اردو پنجابي په هر فلم کې هغه دا سه خپل د اکټینګ دا سه کمال هغه کومه دا کاری چم کړی د نن هغه د آن کوم چې نسلونه دي دا په زړونو کې مغې ناس ته جناب آصف خان سه موږ سره موجود دي په سټوډیو کې. او جی السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. ما د پاره انټروډوس کول ډیر زیات ګران ده، الویز ریسپیکټ فور یو. او ماشاءالله تاسو چې کوم نوم ګټلې، کوم کار کړ دې پښتو فلم انډستری، اردو فلم انډستری او پنجابی، دټ اوسم. ول هو تمرو ویورز یو ټولو تختر مبارک سر، تاسو مبارک شي ډیر. او والله کما غوخه خوړی تاسو وسره غلی پټین ته خوړی چې کم ډاکټر ته ځونه غټه غوخه ونه خوړی او نری دومره ګرانه شي چې خپلار به والی خاصه زه ما د ډاکټر سي ښه چانس چې خلک بدی کې غوخه نری غوخه خوړلی شي کنه. لکه دا هغه هغه سړی ته چې تبو غټه غوخه نه خوړی چې پوی دا یار دوستي نور عام خلکو ته خوړی څومره بیماران دي چې راځي نو خبره دا ده جی ڈاکٹر صاحب ناشتے دوں جی او دے دا پرمو ڈاکٹر صاحب راو سے نو ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر نیاز علی سے ورسٹائل ایکٹر ڈراما اینڈ فلم کی دوئی کار کرے دے او کمال زو خود دوئی دا پرسنالٹی نا زیاد دے مانے اتا سو گورے دا دی موچ کمال وہ آگا یو ڈائلاگ تھے دا امیتابھ بچن کہ موچ ہوں تو نتولال جیسی زیم تو موچ ہوں تو ڈاکٹر صاحب جیسی تو ڈاکٹر صاحب ہم روختے تھے دا پارا دے چے غوخی دی گڈان دی او بیا باربیکیوم دا چاچا حالت خراب شي نو ڈاکٹر سے بنا سی مزرا ڈاکٹر سے نیاز علی ستڑی مشی او اختر مبارک شي خور مشی او سرتور مشی مننا او زما د انتظامیت او چې په دنیا کې سمره پاکستانیان دي هغه ټولو ته د اختر مبارکي او کوم پور چې د غوخه خبره ده نو ظالمانو غوخه خو مرا باندې لا خوړلې نه ده دا خو چې کله تاسو په موږ باندې بار کې نه مونږه شان باندې خوړلې ځکه شان پرون نه مونږ سره ده اس شان دا مونږ ده سر مو مازه جی کوکینګ کیم ور سره مو مان ور سره ها نو اوس پروگرام ختم شي کنه نو مونږه وی چې زمونږه میک اپ او کپڑے خراب نه شي ګر ز او اجي سي بالکل دا تاسو ملمانی یو کنه نو نن به مونږ د شان د لاس غزل ویندے سیدا او غزل اخپل اوریدون کی لري دا سی یو سندرغاړې د پښتو چې هغه راغلي دغه په کلونو کلونو زحمت وسې دي تاسو موږ مورنینګ شو کې غیر ملاقات شو جی نیاز تړې مې شي اختر دې مبارک شه باندې ډېر مننه دا ټول لیجنډري استادان ناستي شان بھائی تاسو دی ډېر مننه جی نیاز صاحب استاد آصف خان صاحب استاد نیاز علی صاحب دی ټول ته اختر مبارکي ډېر ډېر قربانیاں دی مبارک شه. تھینک یو ویری مچ جی سر
تاسو به تاسو کوم چې اوس اکثرا نه فلمونه چې دي نو دوی وځي دا خه فلمونه چې دا د اختر پرز باندې ریلیز کیږي نو آیا کله چې تاسو هم فلمول راتلل نو آیا د اختر د لپاره به انتظار کیدل چې اختر راشي نو د اختر د لپاره ول انتظار کیږي چې ولی باید په اختر باندې فلم ریلیز شي او هغه زمونه کې خو اختر 14 اگست پاکستان ډے 23 مارچ دی په دې باندې نیو فلمونه اوس کو صرف اختر په اختر جوړیږي پروډکشن ډیر کم شو او هغه فلمونه به چې دی هغه به ډیر بزنس کولو کمرشلی وو ډیر زبردست فلمونه او په هغه کې کوم سټارز وو دی هغه بیک گراوند کې وو چې کوم پروډوسر ډایرکټر کیمرامین ایکټر بدر منیر صاحب د خو وکیل احمد صاحب میجر ڈیکت صاحب ثریا خان یاسمین خان جی کے سشتا و سنیشتا اور ممتاز علی خان ہوں گے ڈائریکٹر اللہ شکر دے چی منگا کا زمانہ کی خخ فلم نہ کری دے او زمنګ سو سو فلمونه دا چې درې درې سلو سلو کال او په یو یو سینما لګی دي واو ډیر ښه نو هغه خو هغه خلک هم لاړل ګلنار بیگم کشور اپا معشوق سلطانا ہدایت اللہ صاحب خیال محمد صاحب لیجنڈ تھی داز بالکل لیجنڈ خیال محمد صاحب تے دادا جون ور کی انور مرحومین دی ٹول دا بیان شی پیدا کی دی پس دیاں نو کی خاص دار تو چی دادا اختر دے پار بچ کم فلم جوڑی دے لگا اس خدا سدے چی کمنگ گور سینما کے نو اکثر چی فلم نہ منگا مخ کی تا سی دادا نو کہ چا فلم نہ جوش دی وچ رو سی نہ ریلیز کو چا اختر راش نو بیا ریلیز کو کنا نو آیا چی کل تا سو فلم نے کی گار کو نو اگ وقت پتا سو انتظار کو چی فلم بم جوڑ کو انتظار کو پورا کال چی ایت پارا کنا کل بچ اختر راتلو نو پروڈیوسر و مخ کی انداز ڈیسائیڈ کی چبی اختر را روان دی فلم کو بی بی خبر ادا دا چ من مون کو گولڈن پیریڈ کتل دے پاکستان فلم انڈسٹری جی او بیا ماں کو اردو پنجابی پختو کے کار کر دے بالکل نو زمون پر زمانہ کے وہ پکال کے زمون پختو 30 40 50 فلم نہ جوڑ دے واہ انتظار و نو او کر دیر زبر اس جاری دو دو گھنٹے کار مو کولو ما پگے بیا ڈیر فلم نہ زکی نے کہ جس اردو کے بیا ہٹ شما او زو ہوتے لے اردو تو ما زو 1962 کے تلم وہ در سے بیا ٹور مان جونیئر دی نو اگے زمانے کے انتظار منو ہر وقت اختر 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 دیر دیر در اثر ہوا ہے چے سنگ نجیبہ ہوئی چے اختر تب انتظار کیے دو اختر بم چرتا فلم پر سیٹ بنی منو کڑے دے چے دا اختر غٹ وخی تکی دام پر سیٹ بنی کھڑ لی دی اس وقت تے جے یو دال پخی گیو سو کی روٹی ہو سر اوچا روٹے ہر وی سے تا سو تا پتہ نہیں چے عادت کم دے دی فلم انڈسٹری تا سو وقت نا جا من زمانہ کہ او ہو ما گور خپل فلم جو کڑے ڈاکٹر سے پو ولایت کی پختون پو ولایت کی مول پختو ایک تران میں بوتلیو ما تا خو خو ایک تران میں جار من بو جا من مایزا خپل پختانه و بولم سن او وین مراد سیب سر زما دوستی و اگر نیک لفٹ کڑو خلکو ایر کڑو ما سر بکی ناسو ڈاکٹر سے دیر و پریشان ہوں میں وعید بھائی میں ایک فلم بنا رہا ہوں آپ نے میرے ساتھ جانا ہے میں 50 ذرا و درکوم ہوں 79 کے سپٹمبر 79 کی منگ لینڈ کرو انگلینڈ کے 80 مارچ کے بیا واپس آ گئی وہی سیب سر بیا وہی سیب بدر سے سونا و رضی سر التا سا سودا التا جی دا شو منگ در سلور میں اشتی ول در سلور میں اشتی ول او پرا تو ول تزا کہ بگے منگ دا سے وہ کلاڑو چلتا بیا جی میں شروع شو کنا اورج ڈیر شارٹ شو مطلب دا 1-2 بجے منور را و تو 3-4 بجے بغیر ہو اورج ڈیر وڑی شی جی جی بالکل نو بیا منگ اب ماں تو پروڈیوسر ہے کو پروڈیوسر تیرا اورج وڑی شی مرا دی اب اپ کہ انگلش جی نہ کہیں منگ گشیا بی بی سی والا نا ہاں نا چینل نا نو گئی شدے صحیح انتظار نو کول سنڈے او سیچڈے وغیرہ صحیح ڈیر خا ڈیر زیادہ من نظر سی کلا شان زمونگا سینئر آرٹسٹ راضی او اغي مونږ سره خپل ایکسپیرینس شیئر کړي نو مونږ د پته لګي چې اغي سمره غټ مزل کړي دي او دا مزل اسانه نه وی لګي مونږ خو د دې سٹارډم ګورو ظاهر خبر د خودی یو سفر کړي واپس راځو پر راکسپ تاسو راکسپ نزلې دارا ته وای چی تاسو په ڈراما کې چې کار کړی دی تر اوسه پوری دره ته وایي چې په ډراما کې داسې کله شو چې کوم شوټ باندې اکثر موږ آؤټډورز باندې ځو نو په هغه کې زموږ کې پی کې اکثر دا مسله اختر شته اختر نه دی ودرېږي اختر دی او یو دم اختر شوی او تاسو په شوټ باندې داسې کله شوی یا سفر باندې په خیبر پختونخوا کې خدای ډېر زیات کیږي او بیا موږ چې د کلو خلک یو که زما تعلق په د باډي شیخانو سره نو التا پکلو کی خوبت د شپې 2-2 بجو پوری تویخه چې اخترشتہ
اختر نشتا اختر نشتا داغي مجبور داغي خپل خوندي صحیح داغي خپل مزوي او پر ریکارډینګز کې اکثر به موږ داسې شي ریکارډینګ به موږ کولو نو موږ ته ویل چې بای سبا چې کم دی نو ګوره سبا یا بل سبا اختر دی اختر دی او شوټ لبا تاسو ناراضي صحیح نو ډاکټر صحیح او نو هغه نه باوجود چې بیا به د پروډوسرز کال راغو چې بای اختر نشته دی نو موږ په اختر او د اختر پروز موږ کار کړی دی دا راته وایي چې قرباني څنګه کوي په خپل قرباني کوي لکه د چا نه کسه نه لګړې زیاتره خلک کنه سر هغه خپل قرباني کوي تاسو په خپل قرباني کوي کنه کساب ته انتظار کوي لکه چې د ډېر خلک قرباني کوي کنه دا اوس موږ څه قرباني کوي د ګډ د چیلې د غوا د اصل کې زما په فاميلي کې چې کوم روایت را روان دي کنه هغه زما د پلار د ټایم د ټایم نه نو موږ یو غټه کو او یو ورسره وړه کو ها یعنی یو ورسره خېشي او یو ورسره ګډ شي ورسره نو دو قربانیان چې کوم دې مو کو او تر څو ټایم پورې شان ما په خپل غړ لا لولم ها بالکل ما تاسو کولای شئ په خپل مال الکلس یو بل بالکل عموما چې کوم قربانیان نیوشي د زنانو ستړي عموما موږ ګورو چې کورونه کې کوم سړي او هغه خایشي جنن ما سب داسې کړای می جوړ کړې باربیکیو می جوړ کړې چرته تاسو شو خپل لري زخو رب مطلب دې چې د زمکه د ناستې سړې یم خو په دې ټایم کې هم زمما په کور کې د درې نوکران کار کوي خو زمما لونه نن ماتوي چې بابا نن وګوره موږ ته کوکینګ تکه دا خدا سي سرمنګ نه مونږ مونږ خوړل نه ده مونږ د دنیا د دنیا یو طرف ته شي یو زمما لونه چې کم دي کنه هغه فرمایش بس زغی ته بچې بس ټیک شو نو بس به مور یو طرف ته شي او زه دا غي د لړو په خدمت کې ولاړې ما د کیچن انچارج تاسو شه نو پلار باندې لړو مالی ډیره ګرانی یره زه خو په پاک مړې ما زما خو ډینر وی کنه نو زه ډینر خپل لړو سره کوم تاسو په پاک مړې کنه او مون باندې پاکی مړې دا خبره خو مون پاکی مړې دا وجه دا ریزن دا دی یم چې لور دی چې سمر دی کنه مړ زامونو به شه یار وس پرې د خبر نشم کولې لونا الله دی لونا با وې دا دې مهرباني مرګ پورې چې شو ته قبر ته نه کوښې وې دا سري یو تا یره زم چې جون جون خون لور سره وې چې لور چې دا کنه هغه یو ټایم په عمر کې دا سره چې هغه د خپل پلار مور غوند کې ورو لو بیا سره لکه دا خپل پلار دا سي خپل مور په سر کې لکه د بچو غوند کې که غلط نه ایم کنه لکه دونه مینا دونه احترام او دومره هغه سره وې کنه لونا دومره ډاکټر شپ کې متونه کوي چې الله تعالی دې په بهترو جنتو کې موږ دعا غوښتل بس تاسو دعا ورسره نورې څه پکار دي اصل سه تاسو دعا چې پلان دعا چې چې الله دې زیام دې ټول مسلمانانو بچی دي داسې بالکل بالکل څنګه ته کوم یاد اوه نه نه بالکل بالکل شان ستانه کوم پرون چې کومه سندره اوریدا داغه خو ریکارډونه مات کړی دي خو نیاز ناشته سر نیاز نه سوورو ډېر ډېر موږ خو ګورو میوزیک چې کوم دی نیاز خو کلاسیک دی کنه دی خو کلاسیک کیا وات یو نا کلاسیک شان هم ناشته کنه او نشان دی هم تاسو اجازه تی جی جی بالکل دا تاسو نه ډېر خو خو خل نه خبرې کوم چا چر بي خل نه خل نه شاو د وخت نه شاو نه زما مره خراب نو راځي جی نیاز نو په سمندګي سندره وورو سيد جی ها جی ز با یو سیس پیش کو ما د سر په کریکٹر کې لیدلی ها جی خصوصا خو خیر دې زاب انصاب بو سره کوم ګلوکار دې راته خو نه هغه بروسو کو هغه گیم دې بروسو کو تاسو به اوس یو سندره وای چې شان لګرا ګرم شې دې بیا به سان لګ انرژي واپس راشي نور نشم نشاو دې زکه حسد هر چانه بین آزم خو وزر می د مجاز دی پریاری گم گلی عرش می
قدم هغا پروازم خو وزر مد مجا مجاز دے پریئر گم گنی عرش میں او قدم آغا پروازیم حغز چھتا تمخلم حقیقت شم حغز چھتا تمخلم مزا شم ستاپ مخوان دی جاب زما انجام دے ہم اجاب دی دمخوڑ پاغازیم کت شمخندنی پینکان کے زگیلیان دی سویل سوزو گداسیم پالی مید غر لما خاندہ پالی میں دغر لما خاندہ تور استرگی فبنو دینتیازیم چد منی کلم غریب غریب نوازا اوزار لطا نظر حمزہ غریب نوازیم رازا چی و جوڑک جنگڑا پزنگل کے رازا چی و جوڑک جنگڑا پزنگل کے رازا چی و جوڑک جنگڑا پزنگل کے ورازا چی و جوڑک جنگڑا پزنگل کے رازا چی و جوڑک جنگڑا پزنگل کے راز چھ د وصال جوڑا دنیا کو پ دنیا کے د گل پ خاموش ہے او د بلبل پ نوا کے پیدا چھ د خندا نور اب سیالی کڑو پ جڑا کے ترھا غ گور یو بل تچ رخ شو پ یو بل کے ورازا چھ و جوڑا پ جنگلا پ زنگل کے رازا چھے و جوڑک جنگڑا پزنگل کے رازا چھے و جوڑک جنگڑا پزنگل کے ورازا چھے و جوڑک جنگڑا پزنگل کے خیستا سر سنگو حمزہ صاحب سر دا سے ناس تمکری سنگ جیتے مراد شینوارے دے حمزہ صاحب سر دا زمون خوش قسمتی دا دا سو حمزہ صاحب دا غزل شروع کو اکو دا غزل بادشاہ ہو کرے کیا بات ہے او اللہ دے ٹولو بخی دیر زبردست دیر زبردست کیا بات ہے سر کے دورا اصل کی دا سر تعلق دا رب سر رب سر دا سر چکم دے کنا دا رب ہر چاہتا عطا کئیم نا بلکل بلکل دا دیر سپیشل خلق تی چا رب چاہتا سر عطا کرے دے نو اگا حضرت بلال سر ہو کنا سر سر اصل کی دومرہ سر کی ہو کنا چ اغه سر د رب سره نو اغه بچ خلکو اوریدو نو دستا سو د دومره بهترین دی ویلو کنه او ډیر زبر دوې مچ ډیر په سر کې ډیر ښه ډیر ښه ډیر زبر میوزیک میوزیک موسیقي چې ده کنه دا د روح غذا ده بالکل پته یې شته چې مونږ ته نه کوم هو چې بیماران شو کنه رفی سے کیا بات ہے خدای دې وګخي نور جان دیدی احسن لتا منگیشکر نا بنی رو بلکل والا جی دی گانا واورو گانا نو رو بشال شی تبا مم ختم شری و سر ریلیکس شی گنا نجبا آلو لیدن کو زمانگا پروگرام زمانگا دا غنڈا زمانگا دا بندار دا اختر دا دویم گرسی دا روان دے مانگ سر لیجنز ناس دی دلتا کی او شان خان نوم میوزیک او رو خو آرمی تیزی اور کو نشانی بریک گلو واپس راستانی کی گو نو دا ہم پشتو ون سرو سے ویلکم
back to the Sharik Akhtar. او زه را خبر ده چې هرمیت سنگ موږ سره پروگرام کې ناس نو زمنګ د هم پښتون دغه یو دغه چې موږ ټول خو خپل خوشاله بالکل د شریک اختر او یو زمنګ مناو کو او بل خبره ده چې لوی اختر ده خوشاله نه دي یو زمنګ مناو کو خون دینه رو زمنګ چې کوم سیکان کمیونټي دا کوم د ټولنه د همیشه زمنګ په خوشاله نو کې نماوي چې په سکرین باندې دا پکاله چې موږ شو چې موږ یو بل سره په خوشاله نو کې هم شریک یو او بیا موږ سره چې اسف خان صاحب ناسته ډاکټر صاحب نیاز علی ناسته شان خان ناسته او نیاز هم ناسته او شان اوس ډیر خطرناک ځای رسیدلی دی سر ډیر خطرناک مورچه نیول له وسل د کملې د پاره نو ډاکټر صاحب اور دی نسو ولینا ته مو بخیر اسف خان صاحب یو فرمایشو مو استاد سوم اغه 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 بنیاز نیاز نه باو شان ها اوس شان چې دی اغه خو خډیر خو خډیر خو بیا خو سکیږي مورچا خو باندې ولې دا خدا چې کوم مورچا باندې فایټینګ کوي کې کې ډېر کمزور ایمه ها بس کوشش دا خو کېدل نه شي دا د شان دا ستاد اواز جادو مخ کې د شان چې ستاد سونګز په میلیونز کې خلک اوري نه پښتانه بلکې اردو سپیکینګ هغه خلک چې هغه چاچی بنا اوري در نه هغه مو اوري سر دی بخپل کمپوزیشن هم کوي دی بخپل شعر هم لیکي او دغه جادو چې دی خو تاسو په تر نه اوس به نن ورځ اختر پورز باندې یو ځل بیا لایو جی بس دا نیاز په ډېر زبردست موسیقي و چړله او زما خپل رفیق شنوار صاحب فیورټ بلکې ماری مې کړه و دا غانا پرې دا چړله یس بالکل در یس یس زما خپل ما اوس ځان مې کنټرول کړو ما زور سره شروع شوم کنه بالکل وې خو ولې چې ډېر خپل انداز کې ویلا صحیح اور ز اوس فلال لک بچینج را ولو لک مطلب ولې چې اسه خو پښتو سیمه خو مطلب ډېر غټه او هر پښتانه په پورا دنیا کې دی کنه خلی ز او دا هر سیمه خپل یو اکسنت ته کنه خپل لهجه افغانستان شو بیا دا پورا ټول ایرا چې دا افغانستان او لګ زړه بیسیکلی د بزرستان نه بلل بالکل نو از امونګه تقریبا سیم ریزمبل دی ډېر بالکل جمله اتان سټایل چې کوم اتان سټایل دی زما د والد صاحب والا د یوبه خيجي کمال مسعود صاحب ډېر کار کړی دی پی ټی وی د پاره هم او د خپل سیمه د پاره وزیرستان د پاره ډېر کار کړی دی بیکاز چې دا بیسیکلی میوزیک کنه مده 45 سال نه پس رالو اسه د خپل میوزیک د پاره کنه د سیمه د پاره کار دیغه یو ډیره خسته سندره چې او د سیدګي وزیر چې دا لولې مزه ورې او د سپینګيري لري چې څنګه غواړي ګرځا ډیر ښه دا دی ډالی وی زمونږ ټول د وزیرستان زبر سوري نجيبا زما کوم سب ما ته خالي کوارد راځي ام نوټ ا هارمونیم پلیئر مطلب ز نشه کوله خو خالي دوره چې خپل میوزیک ز موږ تاسو आवाज باندې فوکس نشو ډیر مننه اولی ټپا دځي جزا ته و دې تور ټیپک وشتل مې خوش دي د غریب په غور مې سترګې دے غریب پہ غور میں ستار گڑان دا ہوئے نا وطن دا زیڑو گلو ڈک دائی زب نصیبا جو لیتا شا زب نصیبا جو لیتا شا گرزا ہوا نا وہ دے سیدگی وزیر چلالا ولای مزای ورے وہ دس پن جیرے لے رے چچنیے گوڑے گرزائے وے جانان کا تور دے سپے غور دے دسید گی وزیرے چلالا ولای مزای ورے وہ دس پن گیری لے رے چچنیے وڑے گھر زاوے وے یو تیری اولے دے بل زاما پتا باسی نا دے صدگی وزیرے چلالا والای مزائی برے وہ دے سپن جیری لے رے چچنیے وڑے گھر زاوے چاوہ وشت لے زما بے غورا یارا خوب خوب دیورینا خوب خوب دیورینا چاوشت لے زما بے غورا یارا خوب خوب دیورینا خوب خوب دیورینا
وای ما دی وګ دلاره قتل ګرانا خوب خوب دیورینا خوب خوب دیورینا دلندولارو ند څه خبره و ما یارا خوب خوب دیورینا خوب خوب دیورینا چا وشتل زما بے غورا یارا خوب خوب دیورینا خوب خوب دیورینا وا شان تھینک یو جی ډیر زبردست ډیر خاسته ډیر خاسته دومره خدا سید چې د پختو پختو کې ویرایټی سومره ده تاسو چې هر 14 کیلومتر ځای کنه نو جواب د پختو هغه کې هغه ویرایټی او هغه فلیور چې کوم ده او به دومره اصل کې دا تا د ځړن ویلا دې سره بالکل تلک فیلینګ سره دی ویلا زه موسلی ما ډیر خلک دام راته وای وای چې یار لکه ډیر مصیبت دا فوټوګرافر صحیح کانسرټس کې وستا پکچر صحیح پدا ناراض استر کے پٹے کنا او استر کے پدا پٹوم چے بس زبیل نہ شم چے سوپر استر کے پٹے دا فیلنگ سرا بالکل لا خدا یار بادشاہ سے خبر تصور کے لاڑے جی بس بالکل دیر زبیل وقت بیا والد صاحب دا ماشاءاللہ ٹریبیوٹ اخو دیر گھٹ نام او بس من کوشش کیا بات ہے دمر دمر مٹھاس ماشاءاللہ کنا دیر زبردست ماشاءاللہ دا سیدا چې شان خو ډیر زبردست مونږ ته سندره ووروله خو اوس غواړم چې نیاز په خپل لاش خپل مورچې لا اوس چې دې نو مونږ ډیر زبردست دا پروګرام چې دې دا اوس یو ډیر انټرېسټینګ مرحله ته چې دې داخل شوی دی سر تاسو یادی ماتاز چې نیاز کلاسیک میوزیک نو تاسو چې د خیال لالا کا سوې غنه نو د خیال لالا هرمیت سبا وورو نیاز نه سیدا او الله دیو په خما ده توی چې غیبه نه او جی د خیال صاحب غزل په دې دا ریکارڈ دے خندل یو زل ملی دلی واز لمی پو بیل لے دے ہر خوات چتلے داز لمی پسے تلے دے ہر خوات چتلے داز لمی پسے تلے دے غالم دیدار بیا حغا سے بل مالی دلی زارو پٹ پٹ خندل او وند چنارو دکی پور بل مال دل زارو پٹ پٹ خندل او مال دل زارو پٹ پٹ خندل گلن خاروکڑی تگ دے پشان ندی گفتگوکڑی دغس تو تیان ندی گفتگوکڑی دغس تو تیان کوئی دی پا بہار کی مخیلہ کا گل مال دل زار زار پٹ پٹ خندل او ند چنارو ٹکی پور بل مال دل زار زار پٹ پٹ خندل دیر اللہ دیر اللہ سیب جی گانی سر ریلیٹیڈ ہو جیسے دا دیر اللہ اگر دا چی مونگ پکچر آئی سکولو نو پا لاہور کے ایکسٹرا دا سے نہ ملے ہوئے پر تو کمی سے چولے او آغا زمانہ کے دا ٹک پول با بندے دو دا اس تا نہیں ہے تا سو معجمانی کے نا دا خیر آباد کے با ٹرکون ادرے دل زمان تر رولی سور سردار خان دا لکھو دا وہ کی دا اوربل گانا دا نو آگئی بھائی گلتا وہ شوٹنگ گو نو رالو علتا دل تا مدریش پیجے کہ اٹرکون او ماخام شپا گو بجے رہو رسے دل اٹک پول با بند ہونی او گیدرنگ با جوڑ شو صحیح
نو پورا ټول کلندر هغه نو ټرکونه وب کې مفتو نو دا غانه مونږ آلتا پکچرایز کړی دی ونه د چینار اور سر تاسو چې په کوم انداز دار اوچته کانو یقینا اوساته چې ما تاسو ته سړوان دا محسوس کیږي نه چې ما ته ما غسه ماحول نشي زه خو بس ما په خوا مطلب باتھروم سنگرو مو نه نه ماشاءالله دا سی ادا چې دی سیګمنت واقعي ډیر ځات فوند کو خو غواړم چې دا سیګمنت موږ د شان په خسته غږ باندې وایند کو شان اخر کې ساسو سونګ موږ وورو او هغه نه موږ خوند واخلو او ډیر ځات باندې نصر ساسو نم او ساسو ډیر ځات باندې نه او جانان نن سب ډیر د ډیرو خلکو جانان چې کوم دی هغه به راغلی د مسافرین اختر خوشحالی دی ډیر جانان چې په رخصتۍ باندې راغلی چټیانی باندې نو هغه ته به د جانان چې کوم سانګ دی د شان خان هغه وته ډالې کو جی جی شان سیگمنٹ چې څنګه د ډاکټر صاحب او د آصف خان صاحب په وجه باندې سپیشل شډیر زیات ستاپ دی دا سیگمنٹ چې تاسو څنګه په کوم سونګ باندې وایند اپ کنه نا ډیر ډیر چار چاند لگا دیه حقیقت کې ډیر الله ډیر ډیر بالکل ډیر
وانس اگین جری رضیات منه نشان ساز درا تک سخه اوس منګه تعالی اجازه درکو چې دختر دوی مور ست خپل فرندز او فیملی سره دی اساس ما زم شو واخ نه نه درې او درې راخه پرته ده ښه بیا تاسو ډیر رضیات منه نه تلا نور زلی کی تاسو لا ډیر سفر پات دي او واقعي تاسو ډیر مهنت کوي او تاسو د سیریس تاسو میوزیک سره ډاډی زبردست خبر ده ډاکټر صاحب ز فخر محسوسوم چې زما د خیبر پختونخوا د خورې او د خیبر پختونخوا د اسمان ستوري د ستاسو غونډې ځوانان زویار کوم په تاسو باندې تاسو دواړو زه ډیر زیات نن بهترین سور او داسې غږ چې هغه ستادل ته لګي ډیر زبردست ثانکیو جی آصف صاحب تاسو ډیر زیات مننه چې تاسو راغی ډیر زیات مننه یې زه ډیر خوشاله شوم چې دې بچو سره ملاو شو سپیشلی ارمیت سنگ سره ډیر مننه ځکه زمونږ تاوسره ګیر نږدو برادری ده بالکل تو نو سیکان صاحبانو یو خو یو میلم مهمان نوازی بالکل زی ما چې فلم جوړول انګلند کې هغه کې ما یو سیکا غشتو خازي هغه پکې تو ګوره پښتون په ولایت کې جی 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 هغه واده پکې کېږي موږ پکې ډانس مانځ کوو هم ډیر خالقو او دلیو هغه بلکې ما د فارم ډېر خبر نه دي مینا کو بے شک چار چاند لگا دي کان جده کنا رونا ني ما د پر ډېر عزت مندي تاسو او څنګه چې اجي سب خبرو کو چې د غیرت د خبرو کو کنه بالکل نو غیرت چون کی د رب مخ ها او بے غیرت سره د رب نه دی د تاسو کیند غیرت زیات دی نو داو نو داو جی لیدن کو اوس په ورکوټ شاندی بریک لو موږ سره نن د اخر په دوه مورزم ډېر میلمانه دي تاسو د شریک اختر چې کوم پروګرام دی سره اوسېږي د هم پښتو ون سره اوسېږي بریک ویلکم بیک ټو د شریک اختر او تاسو مونږ په هم پښتو ون باندې ګوري مونږ د اختر دوه مرز چې کوم تیاریاں دي خوشالیاں دي هغه سلیبریټ کوو تاسو سره هرمیت سنگ هم زموږ سره دی ها بالکل او ناسیم کلک ناسیم بالکل پکار دا کنه او کنه د نیو لار یاري خوب نه اوس مونږ سره چې کوم ملمانه ناس دي اغه کی زره خبر زموږ د هم پښتو ون چې کوم د پښتو خبرونه دي هم پښتو ون خبرونه د اغه ټی مونږ سره ناس دي جناب اغه بس تاسو انټروډوس کوم جی ما سره ډیر زیات محترم سلیم جان ناسته جی او دا غسر جدی دی ډیره محترمه روشنا زمیر ناصر دواړه ستړي مشي او دواړه ته اختر ډیر مبارکي ډیره مننه او تاسو ته هم د اختر ډیر مبارکي ډیر مهرباني تاسو د محترم لفظ د موږ لپاره استعمال کو ما خو هیڅ داز د مشرانو انټروډکشن را روان دی ډیر دن ډیر خوشحال شوم نه نه په کار زموږ لپاره محترم زکه شي تاسو د زمنګ د نیوز سهریه سیدا ډیر لایک او ډیر مهنت او نن خو ډیر مهنت کار دی ټول ټایم خبرونه وی بالکل او زمونږ چې نور میلمانه دي هغه به هر میڅک تاسو بالکل جی موږ سره نیاز ته او نیاز خو موږ ډیر بته او سندر او دې موږ ځکه په خو موږ وی چې موږ سندرونه بغیر خو اختر کیږي نو موږ ته چې تکینا تپانسی سیدا بالکل او موږ سره عبدالحادی صاحب دی ډایریکټر نیوز دی دا پښتو هم ډیر مننه جی اختر مبارک شستا سو توړو ډیر مبارک ډیر مهرباني هرمت سنگ عبدالحادی معیار عبدالحادی معیار سی دا پکې مې ایډ کړو بلکې تاسو دا اختر دا دا اختر دا نور پروګرامونه تاسو هرمت سنگ او نجيبي پروګرامونه موږ وکړو نو ما سوچ کوم چې دی پنننې روز باندې چې کوم ګیسټ راوخت ټول د نیوز کرنٹ افیر والا راوخت مونږه خوشک مزاج خلک مونږه شي د خوشک مزاج نوم سوال ما خیال دی چې دا خو نمبر های پروفایل پروګرامونه تاسو وکړو دا غي نه پسم دا سر زمونږه خو سر تاسو روشنا نه کتلې غي زمونږه د تیر غټ اختر پروګرام چې دی هوست کړی دی نو زمونږه خو کمال د ټیم دار کنا چې ما تخکاری چې ډیر زر به خبرونه کې مې ورځ د اختر خبرونه به زه نه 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 چینل هډ چې کوم دی دوریت سے وختي وی تا تا چې د اختر پروګرام نیوز بته وې روشنا او باور چټي او د روشنا اختر کیسه چټي ډېر مرزبانه او بالکل تا کومه بیک اپ راکړې دی غوږ هم کوشش کوم اګه بدل واخلم او بالکل د دې غریبي دا غریب لګ پری د چسا والی نه دی نمبر براشي ما ته د سر جی غانا مخه به تاسو له خارخ کی خد اغانه ورسته وکنه الله دې وبخه ما دونه په مشکل کې نیاز چولې
پریشانه دی نه شناس دا وقت گانه موترویسته کنه نه خودی تکر دی کنه نیاز نه خودی بلکل نه ده منگا مخ کی سگمنٹ تیو کتا کنه ده چی آسف خان سیب سرا و آغی ده کم سونگز اووی لا او دا آغا سمانی آسف خان سیب نه وقتی سا سنو کی آو خا نه اوس چی ده ده سیبو کو چاول با منگا کشرانو نا شروع کو کنه جی آدی سیب ستاسو اجازت تی ستاسو شاگردان ناس تی روشنا او سلیم جان سلیم نم چرا شنو منگ تا شہزادہ سلیم رایا چی او زمنگا ده هم پشتوان شہزادہ خو شہزادہ سلیم دے بلکر دے اخکاریمو واسکتو سپلیو دا لٹرم پٹرمو دا وخته چې اړول شي ته خو سینه دی کنه بیا څنګه زنګ روشنا وګوره انار کلی بالکل ګلاب ګل خاري سر ګلاب دی کنه نو موږ دا سی وی کنه چې دا سی بو کو دي سی چې خبرونه خو دی وی کنه هر ټیم وی او خلک تاسو به د شهزاده سلیم پانداس کی خبرونه وای او تاسو به د انار کلی پانداس کی خبرونه وای موږ نو زه اوس پوه شوم چې تعریفونه اما خامخ تاسو دی او تعریف به ما ها نو شهزاده سلیم تاسو د نننی خبرونو وړاندې کې غته انار کلی دا مونږ هم تن ګوش یو او دا چې غته اکبر بادشاہ اکبر بادشاہ مونږ خو دې خو دې بیربل ها نو رتن کې تاسو رتن کې چې مونږ راځو او تانسین هم ناشته دا واقعي تانسین په سولو دی او نو بس دا پورا دربار لګیدل دی جی خزه خوب لیک داس بیا به نیف کینم کنه خیر مغل اعظم خو مانه نه کتلی خدا دې چې دا خو وګ دې پاره او سٹیر کې چیلنجینګ کریکٹر شو خبر دا دې چې نن په مغلیه دلبار کې د بادشاہ د بارادرینا او دې لیدل لا ودرګا داس دې ته وای په مینا و ته وای شرمې دې ته ولې په مینا و ته وای انار کلی نه نه اړوم به شروع چې کې انار کلی اه عمر ډایرکټر سے دا خبرونه نه دا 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 خرج دا موږ لیکو ته اه واه تاسو ته ډایرکشن یس ورنا مې دیوار مې چھنوا دوں گا دونوں کو دونوں کو نکال دوں گا یہاں سے ریئل کا صرف انار کلی وا ادی سے بدواڑا چناو جی دوڑا دوبارہ شہزادہ سلیم انار کلی آپ کے سامنے ہے دا اختر پروگرام وای کی نگنن بالکل ٹوٹلی ڈیفرنٹ گورا اکبر بادشاہ تعریفو مکو او زو اس رازا کر اکبر بادشاہ بدستور حسب دستور چرینو دی انار کلی تعریف کرے شہزادہ سلیم کو تعریف نشی کولے رازی رازی شہزادہ سلیم شیخو تے خپل حد نہ اڑے نن د هندوستان په دربار کې دا فیصله وشوه چ بارادری نه چکم موران الوتی دی ناغه دی انار کلی په سازش الوتی دی دا خبر رشتہ دا انار کلی دا جواب ورکړه انار کلی نو څه کوم نه جوړ کړم اوس ته ورنه جواب ورکړه الزام دی لا الزام په ما ډیر غټ الزام لګولې شوی دی او د دې حساب چې دی او بادشاہ سلامت په دربار کې کیږي راضی چیزو گستاخ دا په یو ماشوم غینه دونه کټل زام ولا گستاخ گستاخ اوس په دې جرمانه کې بادشاہ سلامت چونکی شیخو د بادشاہ سلامت زوی دی او د دې جرمانه به بادشاہ سلامت ورکي او موږ ته په خپل خو غواز کې سندره وړاندې کوي دا باندې ما ولې په یعنی پښتو شاعري مې کړې ده پښتو کې بلکې ما یو نوی سلف چې کوم دی کنه هغه هم ایجاد کړی دی ترایل تنسن نه صبر نه کوي خدا دی تاسو غاره لکه او زه یعنی پښتو کې د قلندر مومن میا تقیم الحق کا اخر سے غوند خلکو شاګرد دی خو خو وینا چې کوم دی نو دا ما چې په دغه دا دا د دوو کسانو ریایو چې د تناس سره په دې سلطنت کې هغه تاسو نه خواهش کوي منت د تکي بادشاہ سلامت بادشاہ سلامت شیخو په سزا کې تاسو کې سندره وای نه کوم سندره وای دا یو بل سزا مونږ دې سندره وای مخکې به ما چې کیفیټریا کې بکینه ستو ما به یو دو غزل یا شعر مې روي خو هغه دا دوه
دا دو شری دا زما تنګ نه سپورټ ورنی او کنه خدي خدي دا دو شرارتی ما شومان جنست کنه دا دو زخر دي به بیا دا غی شانی نزول ته پوسکو او ته پوس مې کوم چې سر تاسو چې ته عشق کړی دي او سر وو تی عشق نه مړا خد راځي جی باجا سر کړه دانسه باجا سر کړه نه نه ما مخ کی ډیر په خوا د ما یو غزل په شور سټیشن باندې ریکارډ شو ها کتا سو ډیر دا کوي نو ته هغه د بل چا په اوس کې غزل زما دي او پاره وخت کې د خورشید یو سنگرو دغه په وخت کې ریکارډ نه هغه به تاسو مونږ ته شیر کوي دا بر د تر سو تر نوم کې وای زیک په لوړو غوړو نه لایلا ها نه هغه خبر راته ته وکړه نه نه هغه به ته لاس وکړه There was a music, music. Yes, yes. Zipper Lolo Bruno Lela. Zipper Lolo Bruno Lela. Lela per Lolo Bruno Lela. Lela per Lolo Lela. Zipper Lolo Bruno باجه په سر کې ونی سزي زما خو ما ته وی کنه ما ته یادې غنه یادې بدی و جن او هغه به ومه خو لکه پدی و چې ما یعنی نه په مشاعرو کې نه پدای کې او روم نه لیکم لیکم چاپ شي منډر دياتی خو دغه مې نه دکړي یو شیر زما او یو شیر زما چې کوم دغه دی هغه لکه د اکثر چې مانه سوګدا کې نو اما ته نور څه نه یادې دغه یو راته یادې خجب زوي په کوم ګټ پیر چې زمونږ لارې د ژوندون بیلې شوې واخا په کوم ګټ پیر چې زمونږ لارې د ژوندون بیلې شوې ډیر مینه نه هغه ډګرونه پتلو وره سلیم جانا په دې شعر کې شاعر سویل غواړي سویل غواړي مطلب یې څه دی زه خو صرف دومره الزام نه لګي نن د مونږ ټیم بس په ګریس مارکس پاس کیږي لګي حالات ډیر خراب دي ډیر نازک طرف ته روان نه دي شي دا شعر چې کوم دي سه وو دي کې د دې څه څه شاعر په دې کې سوي شاعر پدې کې دومره نازک حالت نه تیر شو خپل غزل چې ما اما رويست زه به دا ویم که تاسو خوخه یې نه روشنا کنه نو ته به مونږ ته دا وایې چې نن اختر دوه مرزه تا د اختر لومبي رسنګ ته راکا صحیح ده او غوخه کې دې ست سري تیار کړی اختر لومبي ورځ خو فاميلي سره وی زما مطلب ډیر کم اختر وی چې فاميلي سره وی ځکه چې زما یو کال پوره شه دلته نو چې سونه اختر نو هغه به نیوز کې زما ډیوټي وا دي نو ورو ډول وی چې مونږ کلی ته ځو او زه بدلته نو دی وی چې مېرمن به زموږ ډیوټي اوکے نو وخت د کلی سوبر مس کړی دي ډیر زیاته واخه خو زما ډیر زیاته خو خی تمام ور وی چې بس واخه یو دای غنن ډیر ورته خوشاله او کوکینګ غواره زه دونه نه کومه شوق مې نشته شوق مې نشته نه کله کله بس مسافرینه بعد زه ته وایم چې کور کې د هغه تیار او سلیم جان تاسو څنګه اختر تیر شو ولنه رز سره د واسکټه بالکل چا
یوا سرشا جوړلا سنا بیبی شیرینې بیبی شیرینې زړ ګولې را باندې وا چوا سرشا جوړلا سنا بیبی شیرینې راز دزلونو جواری کړو راز دزلونو جواری کړو راز دزلونو جواری او یا بسړ بیلمینا بیبی شیرینه بیبی شیرینه جان میری کرو نظرانا تیری سر کی قسم ہے دل یہ میرا تیرا دیوانا یا مدزان صدق کا یا مدزان صدق کا یا مسرشان کا او چد پروت پزل فو یا ما بی بی شیرین بی بی شیرین زیڑ گولے را باندوا چوا سرشال جوڑلا سنا بی بی شیرین ګرانو کتونکو په پروګرام کې تاسو ته یو ځل بیا هرکلی وایو موږ سره د نیوز سره ریلیټډ خلک ناست یا زمونږ د هم پښتون نیوز چې کوم ټیم دی هغه موږ سره ناست دی جناب او موږ عادي سبدا سیمه کې نه چې د ټپی پښتون ډیر زیات خوخي نه صحیح ده خو زه به د سلیم جان ته پوس کوم تاسو ټپو کې ټپیم خوخي میوزیک کې سوري غزل سب سب سوري میوزیک ټپی اوبویسلی ډیر خوخي تاسو خوخي او خاص ټپی خوخي غزل دی خوخي څنګه میوزیک میوزیک خوخه صرف میوزیک نور سنی مثلا نه نه ولې نه سندري خوخه سندري خوخه د دې چې مخکې کې ساده کزن کزن مو وادو کنه زه میشتې مخکې نه ته چې الته احساس ودی کړه ری واښ ته کلی کې چې جن کې چې راټول شي بیا خپل منځ کې د شپې سندري وای خزي کینی کنه تم بلغه یا سره واري غټ دم او هغه خو سو شپې چې دی بس ناس بو وو بجلی بنا وا ډګم چې اغه کلا خوان کوي اغه کلا خوان کوي ا دې سي درت وای چې اوس به د قرباني طرف ته راشه مدرت وای چې تاسو قرباني چې کوم غوخي کنه کوم سرویم خوخي او څنګه چې پخښ شي تاسو پخښي زما خپل ځاني خو زما ګډ خوخته ډیر زیات کړی شي خو چونکی زما کور والا ټول په اسلام آباد کې پیدا شوی لوي شوی نو اغه اغه ګډ نه پیژنې نه اغه یو هی دینه موږ له پوهی راځي واخه غوړی کنه نو اغه د پاره ز بیا چې کوم دین خامخا چیلی دا کوم کنه نو پرون می واغشت نو چې نن دغه نو باربیکیو جوړی کړی دی کنه باربیکیو ز په خپل ایکسپرت هم کنه واه پروگرام نه پزدارې بس پروگرام ختمیږي د خیره سره ټول د دې ملمانې و رښنا د دې ډیر کوکینګ کوي او ته نیاز زوبا ها د دې زوبا ساو طرف لا زما خو بلکې زما په دغه باندې ډیر د سوشل میډیا باندې پرتی دوستان راغول ماستر شیف یې دغه شی دا وګوره فیشینګ دا پروژه کې موږ سره چې زموږ کیچن او زموږ شیف نو موږ تاسو بل روزي پروگرام نه بس نه نو هغه کې تاسو داسې ډیشونو دا کوم چې هغه بس تاسو شیف سره مني واه واه نیکس پروگرام نه پر سر تاسو بډر شو دی ارمیت بالکل صحیح دی ها دا هم داسې کار وګو کنه د اختر څنګه چتا وي کنه د محفلونه چې دی په میوزیک باندې کنه چې کنه پټنګ ټکور باندې خ لګي او ټپی څنګه چې زمونږ د پښتو میوزیک چې ځان له یوزې لري او ټول خلګري زیات خوخي نو مې چې یو ګیم بدا سيو کو چې نیاز به شروع کی ټپی او داسې بچی دی دا ټپی داسې بتاوي داسې بتاوي یس بل به داسې کو خو ګور نجيبي تا چې داسې پروګرامونه یې خودل پکار او نیوز والے درا غختل پکار دي تا مونږ د اول هوم ورک راکړي بیا خو به تاسو ګټلې وګانه بیا خو مونږ خدای نه غواړو کنه مونږ تاسو سازش شو کنه نه دا سازش ته مداخلت ده ها جی یا تاسو اول ټاپم مزه کوي دا خو دا ټاپو دا غوډه غوډه او کی زوم دان کړه یو قربان
اختر تخبلو کخبلو خویند بوت لینو دیرون افیان دی او دروازو دروازو تنست دینا د پښمنې ناری سوي شوې جنې پسرو منګلو یار را ویخوینه د یو راته زمانه مرګ زوم سوچو چې سوارم تاسو بلکې ما اردو کې غزل پکې وای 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 میری دې اچھی आवाज نہیں ہے سر صحیح یہ دولت بھی لے لو یہ شہرت بھی لے لو بھلے چھین لو مجھ سے میری جوانی اب آگے بھیا مگر مجھ کو لوٹا دو بچپن وہ میرا وہ کاغذ کی کشتی بارش پاری دې ته وي د شریکي اخته سندر په شریکه و شریکه په معنا سندر په کې په شریکه وویل ما دبونیر دبونیر د غرو ملنګي نو چې د شالینا کل سلام سلام روا چینا اول دی وی کوي چې رامین شنو اس رات وائی چزڑ گے صبر او صبر کا مینا دوسرا پورا بھائی نے بس سنا دسر دستر گو دستر گمی پنائے نو دسر پستر گو او دی ہر وقت ہر وقت لکھو ارمان ارمان دادا کورا دادا کشکورا بچا پیرا تاوی دا وا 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 کم سرو خراب دا ترنگ کی کوشش ہوتا ارمان دادا کورا دادا کشکورا او بچا پیرا چاوی دا شاید دادا سلیم دا اختر شپله رانغلی نو کای ژوندے ز د پملوی ساول نو نه پتر نه کړو دا نیوسه دا خو نیوسه کله اختر شپله رانغلی نو کته ژوندے ز د پملوی ساول ما ونه چنار ټکی پور مال دل زارو پٹ پٹ خندل مال دل زارو پٹ پٹ خندل ونا دچنارو دک پورل مال دل زارو پٹ پٹ خندل مال دل زارو پٹ پٹ خندل دیر خستا دیر الا بس کدا سے دووی کنا نو زمون باندې بس حیا پردہ مراشی اځې په دارا ته وایي چې ساسو میوزیک څه وخت دی امین میوزیک سندره دا ټپه دا غزل دی ساسو څه وخت زما غزل ډیر زیات وخت دی څنګه چې دوی زما لکه جگجیت سنگ لکه مخکې په مخکې و الکو الکه هم وې مو دا کوم اځې تاسو کوي مو سم لکه دا واس کټګورا دا واس کټګوري جی دا دا اس لکه زیات زی جگجیت سنگ اورم چترا سنگ جگجیت سنگ اورم رادیکا چوپڑا اورم او او پختو کی
پختو کې یو لکه څنګه چې تا پختو پروگرام کې اردو دغه وې دغه دغه شانته زما کنه او کنه نه نه دا خو خپل خو په عشق کې نه مکس ته یو کنه جگجیت سنگ یا چترا سنگ چترا سنگ دای د هندستاني موسیقي صوفي سنگیت چوتي دا دا ډېر ډېر غزل سنگ غزل سنگ ډېر ښکلا یعنی هغه ته د انډیا میډیا سن ویلې لکه الته کې چې کوم انډیا لکه الته کې هغه دغه دومره هغه ګرومینګ کیږي د میوزیک او د آرت دومره په دغه باندې کنه لکه سریکا سنگ ته وګوره دا وخت کې نو هغه لته څومره غانې چې کوم وینو سریکا سنگ په ډېر ښکلي دغه کې دغه کې دغه سي تاسو سوري تاسو خبره کې ته دې باجې نه سم غواړي دا غلطي کې دا بیک اپ کې دا باجې راغلي ته دا نه معاف کې هغه غریب سندر سندر خبره کې ته غره شات سر لکه ټینی نی نی نه نه هغه ته پته هغه ته پته اوس بچا دې سب سونه خبره کې یا چې سو کوم خبره کې ته به سره باجا غږه ها نو هغه ته پته ده هغه ته پته ده چې دغه د سړی په مشکل کې دي زه په لک بیک اپ ورک بیک گراوند میوزیک به چلیږي وسه خاطر سوده غزل خبر کوم غزل زیات تر وسته سوجو مشاعری ویلا د شاعری نه ماته دا داس لګی چې په ځوانه کې پزرم تاس پړلې ها دې مطلب دې چې دې دغه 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 چې کوم دې کنه دا ټایپ وسی ها سلیم صاحب طرف راځم سلیم چې درته وي چې نیوز خو تاسو وای د اختر پر ورځو کې څه چینج ګوري اسې نورمالي تاسو چې لیک کړه خبرونه د اختر کوم کوم چې پکې چې دی د وخو نه مين لیک نه چې کله تاسو راځي عام روټین کې تاسو راځي ریپورت خبرونه تاسو جوړوي صحیح د بیا په اختر کې هم راځي څه چینج په ماحول کې تاسو نه اول اوغړ چینج خدای چې مونږ چې اختر پر ورځ د کور نه بار روزو نو په سړک ګاډي نی اا سپست په چینل کې خلک نی دلته دا سکونی لکه چې دلته روجي خو چې بالکل دلته هم دا سه حالات او خبرونه کې خدا سه خاص سم نه کنه روشنه بس تاسو خبرونه په خبرونه بکه بیا ډیر زیات سافټ نیوزي خبرونه پکې ډیر مزداري بیا چې او دلته اا خبرونه مزه مشکل هي لکه په ورځ باندې پورا کول لګډر ګراني خبرونه پورا کول خجی لکه چې نارملی خو اکټیویټیز کیږي نو خبر جوړي کنه او جی نو ګورنمنت په چټي پولیټیشنز چې کم دینو کورنا خلګ خپل کورونه کې قرباني کول باندې جوړول خبر جوړول په غرض باندې ډېر مشکلي په غرض باندې تاسو هم پچټي خدای اختر کې کې دیش تاسو خبرون تراشي موږ خبرون تراشو غنه یا دی اخته کې زما ډېر ضروری کار دی لکه څنګه چې دا کار دی او زه په دې شات باندې خبرونه ویم سلیم جان چې کله زما داسې عيد پروګرام کې ومانه کې د شریک اختر هم زو کوم خبرونه هم زو کوم انصاف ته پدی خبره باندې انارکلی په دیوار کې چنواو کوي زماړي ضروري کار دی پروگرام خراب دی بنا کار په کې ډاکټر اورس خو ويم داسې لکه اوس تاري ټول کورونو کې ناشتي موږ ته یو کې ناشو دا تاسو لکه دا سار نیوز کو دا اوس پروگرام تاسو روان دي نو او دا ټول انتظار دا دي چې حدیث صاحب سره بزو باربیکیو تیار دی دا هیر نشي دا ذکر دی کوم کې خوګټ خوري نو دا لال کړي موږ بالکل بالکل انداز دا صحیح ده دره ته وای چې په اختر کې تاسو ټولو کې زمانه بغیر سوک سوک کوکینګ کوي په خپل زه تاسو په خبره نیاز زه چې کوم د کوم د تر عجیب به خیر زه تر اوجری پورې پاک ساتم اوه اوجری چې اه لره دا تیار وي زما د پلان نکو زما د پلان نکو نو ما مور ته پته چې دی اوجری خو زما اوجری خو خې صفه زما هم ډیره خو خېز نه زما مور ته د 135 سال عمر اته یي بچي دا د اختر پورس کمبل اولی نه ښکاری دی وته نه نه هغه ته بابا وې دا دې دې چې دا لره په لره لره وینځي دې به الله ناشته کوي نو بس ښکاری ما غته ته بیا شي دې خدای پاک لري امين مور خدا سستی دې چې هغه په اختر کې د بچو دې هر خبره خیا او د هر عمر ماشوم بیل بیل خیال ساتي بالکل بالکل نو اج دغه سه موقع بیا هم لازمی مور سره یادې کې سړي مور دا سه هستی دا په اختر کې خصوصا تاله د کپلو غم کوي د قربانه غم کوي د جامو غم کوي پلار خو هغه پلار خو سرمایه هو ته شه غوسه کوي مته ولا غړي لکه دا څه کې پلان نه زما زما د اولاد سره ته وګوره کنه موږ دغه څه لګي کور کې لکه دا نه نه هغه مادي څه پته لري ماحول ماده څه دا کوي کور کې چې کوم دی اور ته دا ګوري وای ګټ خو بار چټ نه واله وای خو دا غره نه مور دا ته سلیم جان دا راته وای تاسو په خیر دا راته وای کوکینګ کې نه خپل ساده ساده خبره نه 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 ن
قربانی زر نی شوی کنه زما غیته زما د دوستر کی سلور شي دروازه ته چوس بغه خدا قربانی روی اوس په اینه روی اوس پر روی ز پړ پوسم ډیر زیات خو خي سم ټو یو ها ثانک یو یز پړ پوس پړ پوس ما په چار صد کی خړل وړر مخ کی کنه پړ پوس پړ پوس اغي دا سیو کی چې لکه څنګه چار صد د غټ روجی کنه اغي عمدغه سي پړ پوس پکې کیمه کی کیمه کی او اغه پای کی پخې اغه ډیر ټیسټی راځي ها ها بس دا غرس دې کم چې به مونږ عادي سره دا دې دا دې په خپلې طریقې ډیر تاسو ته زما نه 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 مخه دا څو منټه دا اون شي اونځل شي او بیا په ټوکیا باندې زره زره کې مکی بیا وتا اوچ دنیا او دا ادرک او مالګو غدا واچي دا وره دا نیاز نیاز ستاسو ډیر زیات مننه عادي سب ستاسو ډیر زیات مننه هرمیت سنگ تھینک یو سو مچ جی تاسو پر ادک تاسو په همکاري زمنګ اختر نورم خسته شو څنګه زمنګ ملک زمنګ علاقې زمنګ زمنګ ټول چکم کلچر دې ملک رنگ چکم دې تاسو د وژن تاسو د شمولیت په وجه باندې خسته دې زمنګ پروگرام او زمنګ چینل هم پښتونم تاسو په موجودګی باندې خسته شو ډیر مننه زم تاسو مشکور یم تاسو د چینل تاسو د پوره ټیم ډیر خوانی او کنه په شریک اختر یس بالکل دې ته وي د شریک اختر سلیم جان تھینک یو سو مچ جی تاسو را لې اگینن د اختر پر تاسو نیوز می تاسو د فارم راغلی خو تاسو به د شپې موږ سره پاتې شئ چې زموږ پروګرام کې بر پالې ثانک یو ډیره مهرباني موږ تاسو د ټول یعنی موږ یو ټیم یو یو ګروپ یو بالکل په دا چې بیا پکې لګ انټرټینمنټ او نیوز لګ بیا بیا شي تاسو انټرټینمنټ سره موږ نیوز سره موږ همیشه هر موخه باندې د هارمونی خپلو کې یونټي او دغه مظاهره کړی دا نو موږ هم تاسو لکه تاسو موږ روغښتو دای مونږ ډیر مشکور یو تاسو چې تاسو مونږه د اختر په دې خوشحالو کې مونږ شریک کوو ثانک یو سر ډیر زیاته مننه کرشنا جان استادی رضیاته مننه یقینا کرشنا زمونږ ډیر ټالنټډ او ډیر خوګه ملګری دا اوس چې دایم چې زمونږ ټیم کې جنې کې ډیر زیاتې کمی دي مونږ دوه دانی په کې ډیر نیاز بینې غره سیدا او دا چې ډیر هیلپفل په دی باندې دا چې اکثر دواړو باندې مونږ دواړو زمونږ سٹار یې مونږ فخر کوو په دواړو باندې مونږ خوش قسمت چې تاسو غونډه مشره نو ټیم ممبرز لرو ثانک یو سو مچ تاسو ډیر زیاته مننه کرشنا چرالي ثانک یو بسره جوړه کی د نظر نشي چته نا دریم شاه سندر تلال پری جنې تلال پری اوکي او تیم بھائی او سر بھائی دا چستا سو کم ټیم منیجمنت دی دا مشال نو نی ستر نو اخري کښه واسف ته واسف دی امر دی یاسر سوک دی یاسر را وری یاسر سوک دا خو زم نه پېژې دا تر خپل ټیم کسته یا کو چې دا سمره دي دې ټولو ډېره شکریا ادا کوم چې دې اختر ټولو کورونه او تاسو د نیوز فیډ تاسو خصوصا تاسو د ټولو همت او سلام او دا سلام یا ساري را مننه ته ډېر خو شخصیت لري او ډېر غټ هنر لري د هنر د لارې چې تاسو زموږ د پروګرام خسته کو اوس با پروګرام چې دې لیدونکو دا زموږ د شریک اختر چې تاسو پروګرام د دوره زینه لګي ګوري اوس په پروګرام ختمو خو د نیاز په یو خسته غونډه سندره روان دي سترگو بلا واخلما جانا زما ودس کرار راشا مهربان زما سترگو بلا واخلما جانا زما ودس کرار راشا مهربان زما اختر زمونگا شریک اختر دے اختر زمونگا شریک اختر دے دخپل چینل جرنلسٹان راغلی دینا و جانا زمان و دزل کرار راشا مہربان سترگو بلا واخلما جانا زما و
ودس لکرار ناشا مهربان